سلام، د نن سهار د 9 بجو خبرونو ته مو زه سمیع الله امیني هرکلی وایم. د ولسي جرګې ټاکنو د ترسره کولو لپاره سراسري امنیتي پلان په اساسي ډول جوړ شوی او د ولسمشریزو ټاکنو امنیتي پلان د جوړېدو په حال کې دی. دغه مطلب ولسمشر غني تېره ورځ د ښځو شبکې له استازو او د ښځو د حقونو فعالانو سره په کتنه کې څرګند کړ او زیاته کړه چې د ټاکنو د شفافیت او د لاسوهنو د مخنیوي په موخه به د رایې ورکولو بهیر ثبت شي او دا ځل به د رایې ورکولو په هر مرکز کې د ټاکني شکایتونو استازي حضور ولري. ولسمشر همداراز په ټاکنو کې د دولتي مسؤلینو، غیر مسؤلو وسلوالو او سیمه ییزو پولیسو په نه لاسوهنې له ټینګار سربیره وویل که هر څوک په ټاکنو کې مداخله وکړي د مجازاتو ترڅنګ به عزل هم شي. هم انتخابات پارلمانی هم انتخابات ریاست جمهوری انشالله تعالی به صورت کامل در وقت و زمانش میشه که من یک روز آماده از این نیستم که بدون اراده مردم ای امانت انجام بدم. له دې سره سم ولسمشر غني وایي اوس ټولې ملي چارې لکه ټاکنې، اصلاحات او د سولې مالکیت له افغانانو سره دی او د اصلاحاتو بهیر هدفمنده او مشروعیته شوې ده. ښاغلي غني تېر مازدیګر د مدني ټولنې له یو شمېر فعالینو سره په کتنه کې د سولې بهیر ته په نغوت سره وویل د یوې ناپایدارې سولې لپاره باید ولس داسې بیه پرې نه کړي چې سبا پرې پښیمانه وي. د سولې هر تړون ولسي ملاتړ غواړي او په رڼا ورځ به د ټولو په مخ کې ترسره شي. ولسمشر همداراز په ډاګه کړه چې 4 کاله پخوا د ناامیدۍ او انزوا دوره وه، خو اوس د امید او ناامیدۍ ترمنځ یو تعادل راغلی او له انزوا وتیدی. در سال 2024 خواهران برادران تمام کمک‌های امنیتی و دفاعی قطع میشه و کمک‌های اقتصادی. در زمان کرزی سبی طرح دهه تحول ما ارائه کردم، جامعه جهانی رو من قناعت دادم وقتی که مسئول بودم. اما فکر کنین در 2024 باید تمام اردو و پلیس امنیت ملی خود ما تمویل کنیم یا اکثریت حداقلش 80 یا 90% شه و اگر سیاست بین‌المللی تغییر کنیم، سیاست منطقوی تغییر کنیم، چی میکنیم؟ ارز میز که سر یک گفتمان ملی سر ایجاد بیمه ملی بیاییم. امروز اتکای از این خاک سر بیمه بین‌المللی است. تا چند؟ سال 17 است که به کمک‌های اتکا دارین، هنوز اساسات نهادی نشدن نهادها گذاشته نشد. ناټو ویلي چې د لوګر په ازرې ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو د بمباریو له امله د وژل شویو پولیسو په اړه ادعاوې څېړي. 2 شپې مخکې د لوګر په ازرې ولسوالۍ کې طالبانو د سیمه ییزو پولیسو پر پوستو بریدونه وکړل او بهرنیو ځواکونو د افغان ځواکونو په ملاتړ په سیمه کې بمباري وکړه او د کورنیو چارو وزارت په وینا په دې بمباریو کې 9 سیمه ییز پولیس وژل شوي او 14 نورې ټپیان دي. له دې سره سم سیمه ییز اوسیدونکي او د لوګر ولایتي شورا وایي چې په دې لړ کې ولسي وګړو ته هم مرګ ژوبله اوښتي، خو لا تر اوسه یې کره شمېره روښانه نه ده. د ختیځ نابغه علامه سید جمال الدین افغان مجسمه تېره ورځ د مصر د قاهرې په تحریر آزادۍ ډګر کې کېښودل شوه. تحریر ډګر هغه ځای دی چې 4 کاله مخکې یو شمېر مصریانو د ولسمشر حسني مبارک پر وړاندې لاریون پیل او د هغه حکومت یې رانسکور کړ. د اطلاعات او فرهنګ وزارت مسؤلین وایي دغه مجسمه د مصر حکومت په وړاندیز د 1 میلیون افغانیو په لګښت د افغان حکومت تر نظر لاندې د مصریانو له لوري له برونزو جوړ شوی دی. سید جمال الدین افغان په 1218 هجري لمریز کال کې د کونړ په مرکز اسدآباد ښار کې د نړۍ ته سترګې پرانیستې. په 1215 هجري لمریز کال کې د ترکیې په استانبول ښار کې د اورپیښ ناروغۍ له امله ومړ او تر هغې وروسته د جسد پاتې شوني یې په 1323 هجري لمریز کال کې له ترکیې کابل ته راولېږدول شول او د کابل پوهنتون په انګړ کې خاورو ته وسپارل شول. او ولسمشر غني تېره ورځ په ار کې په یو لړ مراسمو کې د افغانستان لپاره د ترکمنستان د نوي سفیر هوجا اویزوف باورلیک ومانه. ښاغلي غني د ترکمنستان سفیر ته په نوي ماموریت کې د بریا هیله وکړه او زیاته کړه چې د پراختیایي کوریډور جوړېدل، د لاجوردو لار ټاپي پروژه او د افغانستان له لارې پاکستان ته د ترکمنستان د برېښنا لیږد پروژه چې عملي پلان به ډېر ژر چمتو شي او د سیمه ییز اتصال سترې پروژې به د سیمې پر ثبات او انکشاف هم مثبتې اغېزې ولري. ښاغلي اویزوف افغانستان د ترکمنستان ښه دوست او همکار وبله او زیاته کړه چې د دواړو هیوادونو ترمنځ دوستانه مناسبات بېساري او ورځ تر بلې پراخېدونکي دي.
دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل